جی د راغ قدر منه دا ټیم زده ونه بازور کې ویلوړی ما نن اسسټنټ کمشنر بشیر خان رو وتلای دی دلته چې قیمته جوازات دی په فوټپاتی نه باندې چارې لې لګولې دولیا چا دی کونه چاجر استلې دو نو سره کیم سټنډی نه دی دغه خلاف د نن اکشن و خاص دی واجی ما ټیمر کړای و خو پاغه باندې خلک لره نکړه مالی نه وک نو نن د په درجن خلک چې کیم دی کندرون د ګاډي چې کی مالکون وی ډرورون وی مونشون وی اغه هونی ول د دکانو ولې هونی ول نو ډېر په درجنی نه کسونی هونی ول میز د خلک نه پښتنه وکړه خلک د غشای وستو یو وی چې بالکل ی دغه ستاینه وکړه دی وی چې دغه په چار دو چې دغه وشي د میش پټ فاتین او ضرور چې خالی شي ماشاءالله ډېر زبردست اکشن یو خاص د میزا پولیس چې دی دی په پټ فاتین باندې سامان شتای دی هغه د لیاره بندول د پورا لکه 24 غټو د میش د ټریفک مسله وا د عام پیدل آمد او رفت مسله وا هغه ان شاء الله نن به حل شولا ماشاءالله ډېر خاص کو ډېر زبردست هغه دا خو زبردست کار دا بازار کې بعد یقینا سره خلک به تیرېدا نه شو خوش به گاډۍ لارې کې درولې به په لار کې به سوزي آشه به په لار کې به خرڅوله دا خو دغه هیڅ سره خدای الله شو کې علي هیڅ له دغه یو کوټ مثال لګو اقتدام یو شریکو مثال دا خو ډېر زبردست کار دا چې مثال دی یو د چې ګام واخستو دغه چې ټول عوام جن خوشاله ده دغه متعلق باندې چې دا څه وشي نو دا خو هر چا ته फायदा ده دا کوي وسري ته फायदा نه ده اجتماعي फायदा ده او ښه خبره ده او علاقې د ترقې د پوره نه ښه خبره ده او ان شاء الله دا د بازور نه کو هم تر ټیک شي خلکو خوښ کول شي فوټبال مکمل دي دکاندارونه د رړې ولې نیولې دي خلک هیڅ په ګاډي کې درې دا بالکل نه مو سم مطابق دا بالکل ښه اقدام دی جی د راغ قدر منه دا ټیم زوی لوړی د وڼه د بازور چې کی ما د سبزی غالې ورته یا د مانس غالې ورته یې پاغه کې ویلوړی ما په مین روډ باندې می جو تیر شولې او می جو د اسسټنټ کمشنر نه پښتنه وکړه د راغ نیستو ویل څنګه تاسو ټول ته پته راځي موږ چې نو چې د انکروچمنټ خلاف دا یو ګرانه پرشن سٹارټ شو دي د موږ نوټیس هم ورکړې وې چې تاسو دا روډونه خالی کړئ په دې باندې چې غیر قانوني بس اډې بس اډې جوړ کړې وې لوکل نان لوکل دین علاوه انکروچمنټ پرمننټ ټیمپرری دي د موږ نوټیس ورکړې وې چې دا لره کوي هغه کې دې چې دی هغه کمپلاینس نو کړې هغه نه ویل ریکړې نن موږ پرشن وکړو پدې کې موږ نه اریسټ وکړل کوم خلکو کوم چې وایلیشن کړی لري هغه خلاف به قانوني کاروایی کیږي او ان شاء الله دا سلسله چې دا موږ دغه سي جاري تر څو پورې چې دا روډ دا بازارونه دې انکروچمنټ نه صفه شي او د ایوري ځای کسان نه وي صرف د ایوي میاشتې یا د ویافتې کسان نه وي په دغه رنګ د میش د ونه بازور چې کیم دی دغه ډیر سره تنگ شوی دی چې دغه بازورینه د غلې چې کیم دو د مین روډینه چې کیم دی چې دغه صفایي وشي د فوټپات چې صفایي خلک ته په تاګرو تاکه تکلیف نه وي ګاډي ته پر تاګرو تاکه تکلیف نوی اے کے وزیر راغ نیوز وانا